محترم او رازو منګه تاسو بنن په یو اهم موضوع باندې بحث کو چون دا چې کله یو شخص د مرستیا سره مخامخ شي یو شخص وینه د لاس ورکی نو هغه ته باید اړوند کم رقم وینه ورکول شي یا یو شخص چې کم دی بل چاته وینه ورکی نو کوم چاته باید وینه ورکی نو دغه اهم او مهم موضوع باندې منګه تاسو نن بحث کو اول رازو شابسي وینه ویو دغه وینه چې کومه ده اصلا کې دا وی د ژوند ماده ده سور رنگ لري او زمنګ او ساسو پرګون کې جریان لري او دا وینه چې کومه ده اصلا کې دا په دې کې غذایی مواد او اکسیجن د بدن د حجرو ټولو برخو ته رسیږي نو یعنی وینه چې کومه ده زمنګ په تاسو په بدن کې اکسیجن او غذایی مواد ټول څنګه کې شابس رسیږي که چیرته د وینې اندازه زموږ ستاسو بدن کې کمه شي نو بعضې اختلاطات او مشکلات رامنځته کولی شي صحیح ده شبسې ښه راځو دغه وینې حجره چې کوم دي اصلا کې دا په دوه ډوله باندې دي یو ته وي ډبلیو بی سي او بل ته ویلی کیږي آر بی سي ګورئ شبسې ډبلیو بی سي چې کومه دی دا وایډ بلډ سیل دی او آر بی سي چې کوم دی ریډ بلډ سیل دی ډبلیو بی سي چې کوم دی دا د وینې سپین حجرات دي او آر بی سي چې کوم دی دا د وینې سره حجرات دي دا د وینې سپین حجرات چې کوم دي اصلا کې دا د بدن هغه پلازما هم ورته ویلی شو صحیح ده او د بدن د معافیتي سیستم کې چې کوم دی دوی خاص رول لوبولی شي صحیح ده شابسي ښه او آر بی سي چې کومه ده دا د بدن هغه لیکوسایټ چې کوم ورته ویلی کیږي هغه د بدن هغه سره حجرات چې کوم دي دې ته آر بی سي ویلی کیږي صحیح ده شابسي ښه راځو یو اول بل ته ولیکو شابسي ګروپ دا د وینې ګروپ شو دا ورکول یعنی دغه وینه چا ته وینه ورکوي شابسي کوم شخص ته وینه ورکولی شي او بل اخیستل یعنی کوم کسانونه چې کوم دی دا وینه اخیستلی شي صحیح ده شابسي ښه اول راځو ګروپ اے ویو بیا ورپسې ګروپ بی ویو بیا ورپسې ګروپ اے بی ویو او اخیری چې کوم دی ګروپ او ویو دا پازیټیو سایډ کې موږ ویو یعنی نیگیټیو چې کوم دی منفی دا هم په همدې شکل باندې دی صرف دا نیگیټیو کلمه ورسره اضافه کیږي دغه اے ګروپ وینه چې کومه ده یعنی کله چې یو شخص د اے ګروپ وینه ولري دا چاته یې نه ورکولی شي نو دا اے ګروپ وینه چې کومه ده دا خپله اے کس ته ورکولی شي یعنی څوک چې اے ګروپ وینه ولري بل اے ګروپ وینې ته هم بل د اے ګروپ لرونکي وینې شخص ته هم چې کوم دی دا وینه ورکولی شي او بل چې کوم دی اے بی کس ته ورکولی شي ها کسان چې د اے بی ګروپ وینه ولري نو دې کس ته هم چې کوم دی دا وینه ورکولی شي ښه دغه وینه چې کومه دی دا د اے ګروپ لرونکي اشخاصان د چا نه یې نه اخیستی شي دغه کسان چې کوم دی دا وینه اخیستی شي د خپل اے کس نه او بل د او نه یعنی د او نه یې نه اخیستی شي دا او د اے نه یې نه اخیستی شي صحیح ده شابسې چې کله فرض کا تاسو سره وینه موجوده ای اے ګروپ وینه موجوده در سره بی ګروپ وینه موجوده اے بی موجوده او وینه موجوده او یو مریض دی او هغه مریض چې کوم دی ضرورت لري چې شته بی ګروپ وینه ته صحیح ده یا ضرورت لري اے ګروپ وینه ته نو تا ته معلومات شته دی چې دې کس ته چې کوم دی اے ګروپ وینه که چیرته موجوده هم ورکولی شم ورسره څنګه د او ګروپ وینه هم زه کولی شم چې دې کس ته ورکم صحیح ده ښه بی ته راځو د بی ګروپ وینه چې کوم دی دا هم د بی کس ته چې کوم دی ورکولی شي او د اے بی کس ته وینه ورکولی شي او دا چا نه وینه اخیستی شي د بی نه وینه اخیستی شي د بی ګروپ لرونکو نه او د او نه چې کوم دی ای ته وینه ورکوي اے بی ته ورکوي د بی نه وینه اخلي او د او نه وینه اخیستی شي صحیح ده شاباسي یعنې که چېرته د بی وینه موجوده نه وه په هغې وخت کې نو تاسو کولی شي چې د او ګروپ وینه هم ورته ورکوي صحیح ده شاباسي ښه بل لازو اے بی ته دغه اے بی ګروپ وینه چې کومه ده دغه چا ته وینه ورکولی شي دا صرف د اے بی ګروپ وینې ته ورکولی شي صحیح ده اے ګروپ کسانو ته وینه ورکولی شي نور چا ته چې کوم دی ته وینه نشي ورکولی خو دغه کسان د اے ګروپ چې څوک ولري دی نه دا چا نه یې نه اخیستی شي بلکې دا د ټولو نه یې نه اخیستی شي اے نه اخیستی شي وینه د بی نه اخیستی شي د اے بی نه اخیستی شي او اخر کې د او نه هم چې کوم دی دا کولی شي چې وینه واخلي ګورئ تاسو ته به زه ویمه چې د خپل ځان لپاره د اے بی ګروپ وینه ډېره ښه ده صحیح ده یعنی کولی شي چې ته د خدای نه خاصه د مشکل سره اخته شي کولی شي د هر چا نه ته وینه واخلي هر څوک کولی شي تاته وینه درکړي خو بیا د نورو دپاره یعنی سخی ګروپ چې کوم دی د نورو دپاره هغه او ګروپ دی چې هر چا ته وینه ورکولی شي صحیح ده اوس راځو او ګروپ یو دا د او ګروپ لرونکي وینه چې کومه ده دا چا ته وینه ورکوي دا اے ته وینه ورکوي
بی ته مینه ورکوي، ای بی ته مینه ورکولی شي او ورسره څنګ کې خپل کس او ته خو هم مینه ورکولی شي. ښه، دا د چا نه مینه اخیستی شي؟ دا خپله د خپل کس د او نه مینه اخیستی شي. څو چې ای بی خپل کس ته مینه ورکوي، دا یې د خپل کس ته اخیستی شي. صحیح ده شاباسي. ښه، ګورې بیا یو ځل لکه را پیا چو د ای ګروپ لرونکي وینه چې کومه ده، دا چا ته وینه ورکولی شي؟ ای ته ورکوي او ای بی ته وینه ورکولی شي. صحیح ده، د چا نه وینه اخیستی شي؟ د ای کس نه وینه اخیستی شي شاباسي، او د او ګروپ لرونکي شخص نه وینه اخیستی شي. صحیح ده. ښه، بی هم بی ګروپ لرونکي کس ته وینه ورکوي او ای بی ته ورکوي. چا نه اخیستی شي؟ د بی نه اخیستی شي او د او نه چې کوم دی دا وینه اخیستی شي. ای بی چې کومه ده، دا خپله ای بی کس ته چې کوم دی ګروپ وینه ورکولی شي. چا نه اخیستی شي؟ د ټولو ګروپ لرونکو اشخاصو نه اخیستی شي. فرض کا یو شخص دی، ته یه د ای بی ګروپ لرونکی شخص دی، د هیموراجیک شاک سره مخامخ شي، یعنی هیموراجیک شاک هغه شاک ته وي چې د وینې له کبله ضعف رامنځته شوی اوسي. دغه ضعف موجود دی، دا شخص چې کوم دی وینه تې ضایع شوې ده او دا وینه باید دته تطبیق شي. نو دا وینه په هغه وخت کې چې کوم دی ای بی وینه موجوده نه ده، نو ته پروا نه کوي، پروا نشته دی. ته کولی شي د ای نه وینه واخلي، ته کولی شي بی کس نه وینه واخلي، ته کولی شي ای بی نه واخلي، ته کولی شي د او نه هم وینه واخلي. بل چې کوم دی د او ګروپ لرونکي وینه ته ترازو، دغه چې کوم دی ټولو ته وینه ورکوي، لکه څنګه چې ای بی د ټولو نه وینه اخلي، دی ټولو ته ورکوي. ای ته هم ورکوي، بی ته هم ورکوي، ای بی ته هم ورکوي، او ته هم ورکولی شي. او دا چې کوم دی د صرف او کس نه اخیستی شي. نو ګورې ګران شاګردانو، اصلا کې چې کوم دی زمونږ او ستاسو په بدن کې وینه ډیر مهم عنصر دی، او دغه وینه چې کومه ده اصلا کې زمونږ او ستاسو د بدن هغه اکټیویټي او فعالیت چې کوم دی، د دې اصلي عامل هغه وینه ده. ځکه بدن ټول حجرات ته غذایي مواد او اکسیجن چې کوم دی هغه رسولی شي. نو بعضې کسان دي مونږ وینه ورکوو، نو کوم کسان باید وینه ورک نه کړي؟ دلته به داسې لنډ ډول باندې به ته یادونه وکړو. هغه کسان چې د 18 کالو نه عمر کمې باید وینه ورنه کړي، 18 کالو نه چې د چا عمر کمې باید وینه ورنه کړي. یا هغه کسان چې وایرسز ولري، یعنی وایرسونه ولري، هغه نشي کولی چې وینه ورکړي. ځکه مقابل کس هم چا ته چې وینه ورکړي هغه هم په وایرس باندې اخته کیږي. خاصا دا وایرس چې کوم دی ایچ بی ایس او ورسره څنګ کې ایچ سی وی، نو دغه چې کوم دی د دې علت کېدای شي چې مشکلات په مقابل کس کې رامنځته کړي. بل چې کوم دی خپله د انیمیا سره چې څوک ډیر مخامخ اوسیږي، یعنی د وینې د کمبود سره چې څوک مخامخ اوسیږي، نو هغه هم باید چې کوم دی وینه ورنه کړي. صحیح ده کنه؟ نو بعضې نور هم علتونه موجود دي چې په دغه وخت کې باید موږ او تاسو وینه ورنه کړو. خو ښه خبره ده چې زموږ او ستاسو بدن تندرست اوسیږي، زموږ او ستاسو بدن کې کوم مشکل او کوم عامل یا کوم بکټریا وایرس موجود نه اوسیږي، عمر هم د 18 کالو نه زیات اوسیږي، کوم مشکل نه لرو په بدن کې، نو موږ او تاسو باید وینه ورکړو. په دې خاطر باندې چې دوه ګټې دي، یو ګټه دا ده چې زموږ او ستاسو بدن کې دغه وینه نوره چې کوم دی لاسته راځي، یعنی تازه وینه لاسته راځي. زمونږ اساس د وینه چې تولیدیږي د اوږدو هډوکو په اخیرانیو په نهایتو کې تولیدیږي، چې د اوږدو هډوکو نهایتو ته بون میرو ویل کیږي. دغه وینه چې کوم تولیدیږي په بون میرو کې تولیدیږي. کله چې دغه وینه موږ او تاسو ورکړه، نو موږ او تاسو نور وینه ته ضرورت لرو. نو په هغه وخت کې چې کوم دی موږ او تاسو کولی شو زمونږ اساس د بدن د بون میرو کولی شي، یا د اوږده هډوکو کولی شي چې وینه څنګه کشاب شي تولید کی. صحیح ده. ګوره که چېرته تاسو وینه ورکه نور تازه وینه تولیدیږي په بدن کې، او د بدن لپاره ډیر چې کوم دی د ګټې وړ ګرځي. ځکه یو مثال تاسو ته درکم، یو موټر دی، هغې کې تاسو مبلیان اچولي، ډیر وخت چې کوم دی دا موټر ګرځېږي، دا مبلیان زاړه شي، اصلا کې دا مبلیان زاړه شي او موټر هم آواز تغیر کی، هم د موټر هغه کلچ پلیټ او هم د موټر هغه انجن ته چې کوم دی نقصان رسیږي. خو چې مبلیان ته تبدیل کړي نور مبلیان ورواچي، نو انجن سره خوشاله. نو دا د بدن وینه هم په همدې ډول باندې ده. کله چې زموږ او ستاسو بدن کې تازه وینه موجوده شي، تازه وینه چې کوم دی تولید شي، نو زموږ او ستاسو د بدن چې کوم دی ډیر زیات سره خوشاله وي. زموږ او ستاسو بدن چې کوم دی د بعضې اختلاطاتو سره چې کوم دی نشي مخابق کېدی. صحیح ده شاباس. نو د امکان تر وسه پورې کوشش وکړئ چې وینه ورکړئ. یو ګټه خو دا شه چې د بدن لپاره د استفادې وړ ګرځي. بله ګټه دا ده چې موږ او تاسو لپاره ډېر د ثواب یو ذریعه ګرځي. صحیح ده شاباس. ځکه ته د یو شخص ژوند ژغورې، بل کس ته د خپل بدن یو مایع ورکې، نو دا ډیر زیات د ثواب لامل ګرځي. او موږ او تاسو باید تر امکان تر حده پورې چې کوم دی دا وینه ورکو. یو دا چې
زمنګ د بدن د پاره ګټه وره ده او بل دا چې ثواب لري سید شاه بسی نو تاسو ما ویل چې کوم کسانو ته تاسو وینه ورکول شي د کوم کسانو تاسو وینه خسته شي سید شاه بسی دا زمنګ اساسو د نن ورځې درس هله ده چې اوس مولا سره وړي زمنګ اساسو دغه ویډیو چې کوم ده تاسو کولای شي چې دا د صافی اکیډمي یوټیوب چینل څخه هم ترلاسه کړئ همیش خوخ بریلی او سرفراز اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ